د بخښونکي او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سرټکی. د ننګرهار پر یوه جومات کې د جمعې د لمانځه پر مهال چاودنه په دې پیښه کې درې کسان شهیدان او 15 نور ټپیان شوي. په اسلام آباد کې د ترویکا کلاس ناستې په اعلامیه کې ټینګار. په دې اعلامیه کې د ټولګډونه حکومت د نورو پر وړاندې د افغان خاورې د کارولو مخنیوي او د اقتصادي ناورین پر مخنیوي ټینګار شو. او د کډوالۍ په تړاو د بلاروس او اروپایي ټولنې ترمنځ ناندرۍ. بلاروس ویلي که چیرې اروپایي ټولنه پر دوی بندیزونه ولګوي له روسیې دې ټولنې ته د غازو لیږد به بند کړي. په داس حال کې چې د اروپا د سون توکي زموږ له هېواده تیریږي خو بیا هم دوی موږ ګواښي. که چیرې موږ د اوبلنو غازو د لیږد مخنیوي پرېکړه وکړو هغه مهال به څه وشي؟ درنو لیدونکو اوریدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه. بیان محمد شفیق وردګ. د کندز او کندهار ولایتونو په جماعتونو کې له چاودنو وروسته نن د ننګرهار په یوه جماعت کې د جمعې د لمانځه پر مهال چاودنه شوې چې له امله یې درې کسان شهیدان او 15 نور ټپیان شوي دي. ویل شوي چې د ننګرهار سپین غر ولسوالۍ په دې جماعت کې چاودنه د ځای پر ځای شویو چاودیدونکو توکو له امله وه. تر اوسه د دې پیښې پړه چا او نه هم کومې ډلې پر غاړه اخیستې. پر جماعتونو د برید وار دا ځل تر ننګرهار ورسېد. له غرمې وروسته د جمعې په ورځ د 1:30 بجې په شاوخوا کې د ننګرهار سپینغار ولسوالۍ په یوه جومات کې چاودنه وشوه. هغه مهال کله چې خلک د جمعې د لمانځه لپاره راټول شوي وو. د ننګرهار سیمه ییز مسؤلین وایي کېدای شي چې چاودېدونکي توکي له وړاندې په دې جومات کې ځای پر ځای شوي وي. دا په داس حال کې ده چې وړاندې له دې د کندز، سید آباد او د کندهار پر فاطمي جوماتونو هم بریدونه شوي وو او پړه یې د 10 ډلې پر غاړه اخیستې وه. په تېره یوه میاشت کې دا دریم جومات دی چې پکې چاودنه رامنځته کیږي، هغه هم د جمعې د لمانځه پر مهال. دا چاودنه په هغه سیمه کې رامنځته شوې چې ویل کیږي د نورو سیمو په پرتله پکې داعش ځواکمن دی. د ترویکا ناسته چې د افغانستان په کله په لاره اچول شوې وه د یوې ګډې اعلامې په خپرېدو سره پای ته ورسېده. د ټولګډونه حکومت رامنځته کول له ترهګرو سره د اړیکو پرې کول له افغان خاورې سیمه ییزو او نړیوالو هېوادونو پر وړاندې د ګواښ مخنیوی د ښځو او لږکیو حقوقو ته درنښت هغه غوښتنې دي چې د دې غونډې ګډونوالو له نوي حکومت څخه کړي دي. له دې سره په دې غونډه کې په افغانستان کې د بشري ناورین او اقتصادي شنلتیا په هکله هم خبرداری ورکړل شوی. د ترویکا پلاس غونډه د پنجشنبې په ورځ د پاکستان په پلازمېنه اسلام آباد کې ترسره شوه. په دې ناسته کې چې د افغانستان په هکله وه د امریکا، روسیې او چین استازو ګډون کړی و او د افغانستان په بېلابېلو موضوعاتو یې خبرې کړي دي. په ترڅ کې د غونډې ګډونوالو د یوې اعلامیې په خپرولو سره له افغان حکومت څخه ځینې غوښتنې کړي. په دې اعلامیه کې په ښکاره له افغان مسؤلینو غوښتل شوي تر څو خپلې کړې ژمنې پلې کړي او له افغان خاورې د نورو هېوادونو پر وړاندې له ګټې اخیستنې مخنیوی وکړي. د غونډې ګډونوالو د ترهګرۍ په هکله اندېښنه ښودلې له هغه څه چې د سیاسي چارو کارپوهانو په اند سیمه او نړۍ له ناامنۍ سره مخ کولی شي. موضوع تروریزم، خشونت مذهبی، افراطیت و همچنان زیر پا شدن حقوق بشر در افغانستان از خطرهای کلانی هست که میتونه باعث مداخله کشورها شود، باعث ازی شود که دولت فعلی طالبان به رسمیت شناخته نشه و افغانستان به انزوا بره. لدی سره دوی په افغانستان کې د بد بشری او اقتصادي وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې او په دې هېواد کې د اقتصادي شنل کېدو پر مخنیوي ټینګار کړی. ما میتونیم از این جهت امیدوار باشیم که نسبت به احساس بشردوستانه‌ای که در رابطه با مسائل افغانستان دارن میتوانن مردم افغانستان را در این شرایط بحرانی یاری بکنن و از یک فاجعه انسانی جلوگیری کنن. تأثیر اقتصادی چنین نشست‌های روی اقتصاد افغانستان در کوتاه مدت چندان نداره. د ګاونډیو هېوادونو په هکله د ملګرتیا له مخې چلند، د نړیوالو ژمنو پلي کول، ټولګډونه حکومت او د ټولو افغانانو د حقوقو پلي کول له طالبانو د دوی نورې غوښتنې وې چې شوې دي. په دې ناسته کې د امریکا استازي له ټولو هېوادونو غوښتي تر څو د افغانستان په هکله یو دریځ خپل کړي.
د ویلي مونږ ټول د بشري ناورین په لور د وضعیت د تک شاهدان او د ملګرو ملتونو له لورې د بیړنیو مرستو او همکارۍ ته ژمن یو. نړیواله ټولنه باید په یوه غږ او یوه دریځ سره د افغانستان په تړاو عمل وکړي. د ترویکا ناسته په داسې حال کې د افغانستان په هکله په لاره اچول شوې چې یوه ورځ له دې وړاندې په هند کې هم چې د پاکستان سیال هېواد ګڼل کېږي د سیمه ییزو هېوادونو ملي امنیت سلاحکارانو غونډه په لاره اچول شوې وه. په دې ناسته کې هم د ترهګرۍ او د نشه یي توکو د قاچاقو په هکله اندېښنه څرګنده شوې. د ننګرهار ولایت په جومات کې د رامنځته شوې پیښې په هکله په لنډ بس کې راسره مل دی. په ختیځ کې د مدني ټولنو د همغږۍ مشر عبداللطیف وایدي. وایدي صاحب سلامونه مو ومنئ، سړی ماشئ. مننه، سلامت شئ. وایدي صاحب، په جوماتونو کې پر لمونځ کوونکیو په داسې کسانو چې د خدای جلاله شانهو په عبادت باندې بوخت وي، د دې ډول بریدونو موخه څه شی کیدای شي؟ مننه، تاسو ته بهتر معلوم ده چې د اسلامي امارات د حاکمیت نه مخکې هم تقریبا د 45 کال نه را په دې خوا مختلف تروریستي ګروپونه، بلخصوص داعش په ننګرهار کې، بلخصوص په مشرقي ولایتونو کې، دوی نه په مذهبي مراکزو باندې، نه په جماعتونو، نه په وادونو، نه په نورو مجلسونو باندې دوی ترحم وکړل. تاسو ته بهتر معلوم ده چې دوه کاله مخکې کله چې ننګرهار کې داعش یو تعداد ولسوالیو کې مسالت شو، حتی قومي مشران په بمونو باندې والوزل شو، قومي مشران ووژل شو، ترور شو. همدغسې دا لړۍ روان ده تر اوسه پورې هم. یعنی د هغوی په مقابل کې نه د عالم، نه د ځوان، نه د قومي مشر، د هیچ چا سر او مال خوندي نه ده. د دغو ترهګریزو بریدونو څخه د دوی موخه څه کیدای شي؟ لکه څنګه چې دوی په خپلو کړنو کې خلکو ته ښایي خپل وحشت، دهشت، او د دې تر څنګ دلته یو نوه د طالبانو او اسلامي امارات د حاکمیت نه وروسته دوی غواړي چې دلته په افغانستان کې مذهبي جنگ په لاره واچوي، مذهبي تفرقات په لاره واچوي. تاسو وګورئ په کابل کې او په نورو ځینو ولایتونو کې په اهل تشیع ورونو باندې چې دوی کله بریدونه کوي، دا هم دوی د جهاد په نوم باندې نشي کولی چې طالبان او اسلامي امارات په مقابل کې وجنګېږي، ځکه که جهاد وو هغه هر څه ختم شو، امریکایان د افغانستان نه ووتل. اوس دوی غواړي چې دغسې تروریستي اعمال ترسره کړي تر څو قومي تفرقه، مذهبي تفرقه رامنځته شي، او دلته د قومونو په منځ، مذهبونو په منځ تفرقه واچوي او دوی خپل هدف ځانګړي. خو که چیرې وګورو چې دوی یوازې په افغانستان کې د مذهبونو ترمنځ اختلافات رامنځته کول غواړي، لکه څنګه چې د کندوز په سید آباد او د کندهار ولایت فاطمیه جومات کې همداسې تاسو یادونه وکړه، د کابل په لویدیځ کې بریدونه شوي دي، خو په ننګرهار کې به یې هدف څه وي؟ دلته خو بیا هماغه یو قوم دی، یوه پرګنه ده، یو مذهب دی. خو دلته هم تاسو ګورئ چې که داعش ده دغه د اهل حدیث یا د وهابیانو، چې موږ د عامه په اصطلاح باندې وهابیان ورته ویل کېږي، دوی غواړي چې د حنیفي مذهبو په مقابل کې هم دغسې تفرقه واچوي. دغه تفرقه باعث د دې کېږي چې اختلافات رامنځته کېږي، خو چې اختلافات رامنځته شي دلته دښمنیانې زیاتېږي. همدا ده چې دلته هغه استخباراتي جګړه چې موږ کلونه را په دې خوا د دې استخباراتي جګړې ښکاري، وایدي صاحب، په دې وروستیو کې د افغانستان په هکله بېلابېل ناستې په بېلابېلو هېوادونو کې ترسره شوي دي، او په دغو ټولو ناستو کې په افغانستان کې د ترهګرۍ د راژوندي کېدو یا د نړیوالې ټولنې پر وړاندې د دوی د ګواښ په هکله اندېښنه څرګنده شوې، خو د افغانستان حکومت چارواکي بیا داعش ستر ګواښ نه بولي، وایي چې دوی نشي کولای سر راپورته کړي. خو اوسني بریدونه څومره د اندېښنې وړ دي؟ او که چیرې دا وضعیت دوام وکړي نتیجه به څه شی وي؟
یقینا داعش په افغانستان کې په خپل هغه پخوانی زور پاتې نه ده. زور کې نه دي چې دوه کاله مخکې داعش په ننګرهار کې ډېر اوج ته رسېدلی وو، حتی کونړ او په نورو ولایتونو کې دوی ډېر زیات حاکمیت درلوده. تر هغې کچه پورې دوی پاتې نه دي. ولې دا چرکي جنګونه دي، چرکي کړنې کوي. دا تاسو ګوري چې په ننګرهار کې په مختلفو ځایونو کې دوی یو تعداد خلک کوي. مننه وایدی صاحب. وایدی صاحب لمړی خو دا په ډېرې بخښنې سره کوم ځای ته بدلون ورکړئ، ځکه غږ هم ډېر ښه نه راځي. یوه مسله وروستۍ پوښتنه دغه ده چې ځینې شنونکي او کارپوهان وایي چې د داعش او ورته نورو ډلو تر شا د سیمه ییزو نړیوالو استخباراتو او هېوادونو چې په افغانستان کې د ګډوډۍ غوښتونکي دي د هغو لاس دی، او که چیرې همدغه مسله رښتینې وي، د افغانستان اوسنی حکومت څومره کولی شي د دوی مخنیوی وکړي، او آیا دغه وړتیا یا ظرفیت په اوسني حکومت کې شته؟ دغه شک نشته چې کدایش وي که نور تروریستي ګروپونه وي. دا ټول د سیمې او د نړیوال هېوادونه چې په افغانستان کې خپل اهداف لري د دوی تر شا مستقیما لاس لري، په دې کې شک نشته. ولې که چېرته واقعا یو ښه پلان ورته شي او یو منظم پلان ورته جوړ شي، وایدی صاحب ډېره زیاته مننه، ژوندي اوسئ. مننه او مخې تکه. د خبرونو دوام. د ورځې په تېرېدو سره په رسنیو او خبریالانو د بندیزونو په اړه اندېښنې ډېرېږي. د ژورنالستانو ملي ټولنه وایي نږدې 70% رسنیو خپل فعالیت بند کړی، او که وضعیت په همدې ډول دوام ولري ډېری رسنۍ به خپل فعالیت بند کړي. له دې سره سم حکومتي چارواکي وایي د رسنیو سقوط پر بندیزونو تړاو نه لري، بلکې د دوی عایداتي سرچینې بندې شوي دي. په افغانستان کې د رسنیو ناڅرګنده راتلونکي او تورې ورځې. د شمیرو له مخې په افغانستان کې د نظام له بدلېدو وروسته 70% رسنۍ له سقوط سره مخ شوې. هغه بهیر چې اوس هم دوام لري او د ډېر بندیزونو له امله د نورو رسنیو د سقوط په اړه اندېښنې ډېرې دي. محدودیت ها هم باعث شد که رسانه ها بسته شوند، هم خبرنگار ها دیگه کار نکنند، هم دسترسی به اطلاعات به روزای بسیار بدش سپری بکنه و که فعلا قرار داره. د خبریالانو فدراسیون هم د رسنیو پر وړاندې د شته وضعیت په اړه خبرداری ورکړی. در صورت دوام وضعیت اقتصادی و محدودیت ها متاسفانه ما شاهد یک فاجعه رسانه‌ای در افغانستان خواهیم بود. موضوع یوازې د رسنیو د سقوط پورې تړاو نه لري، بلکې د رسنیو له سقوط سره سم د رسنیو 70% کارکوونکي هم وزګاره شوي. جمشید جهانفر او محب الله حمیدی په دوو بیلابیلو رسنیو کې کار کوو، خو اوس دوی د خپلو رسنیو له سقوط وروسته وزګاره شوي او له ناوړه اقتصادي وضعیت سر ټکوي. ما خودم مسئولیت برآورده ساختن معیشت زندگی یک خانواده را دارم، مثل ما تمام همکارای ما، و امروز دو سه ماه میشه که ما هیچ نوع کمک مالی و اقتصادی از هیچ طرف دریافت نکردیم. از مدت که در بین هر سه ماه یک ماه ماش گرفتیم تقریبا 28 ماه ماش ما مانده. دیگه ما منتظر ازی بودیم که اگر کارمندا اگر کسی برشان آدرس را نشان بده که مسئولین بیاید که نشرات شروع کنه، که خب ما دوباره بالای کار و بالای وظیفه خود میرم. بعد از او حداقل گفته میتونیم که اینقدر معاش ما مونده، این معاش ما را حداقل که پرداخت میکنن. داس انزورونه هم په ټولنیزو پانو کې خبر شوی چې خی حسیب یوسفی په خصوصي رسنیو کې له 15 کال کار وروسته اوس د لاسي توکو پلورلو ته مخه کړې ده. له دې سره سم حکومت بیا د رسنیو د سقوط لامل بندیزونه نه بولي. در کل پالیسی امارت اسلامی است که متعهد به ازادي بیان
طبق اصول اسلامی و منافع ملی ورزش های اسلامی تا وحدت ملی ما در آن تضمین شده باشه متحد است. در این زمینه کنم کاستی هایی که وجود دارد، بعضی رسانه ها اخبار پخش میشن که متوقف شده یا نشرات و برنامه های خود را متوقف کردن، او از خاطری است که منابع مالیشان خشک شده. لدې ټولو سره تر اوسه روښانه نه ده چې په افغانستان کې د رسنیو فعالیتونو راتلونکی به څه ډول وي، خو په ښکاره ډول ویلی شو چې د بندیزونو دوام به د ډیرو رسنیو د فعالیت پر وړاندې جدي ستونزه او خنډ وي. د ګوزان واکسین لړۍ چې د رواني اونۍ د دوشنبه په ورځ پیل شوې وه تېره ورځ پای ته ورسېده. چارواکي وایي لومړی بهیر د هېواد په 15 ولایتونو کې بشپړ شوی او ټاکل شوی ده، په پاتې 19 ولایتونو کې هم ډیر ژر پیل شي. همدارنګه ویل شوی د دې بهیر پر وړاندې هیڅ ډول امنیتي خنډ نشته او نږدې 10 میلیونه ماشومان به په بشپړ ډول دا واکسین ترلاسه کړي. له دې سره ګزڼ ناروغۍ یا د ماشومانو فلاج یوه لاعلاجه ناروغي ده چې له واکسین پرته بله درملنه نه لري، او تیر کال په افغانستان کې 45 ماشومان او په روان کال کې هم یو ماشوم په دې ناروغۍ اخته شوی. ګزن ناروغۍ یا د ماشومانو فلج هغه پټه سونامي چې تر اوسه په افغاني ټولنه کې دوام لري او افغان ماشومان له دې ناروغۍ سره لاس او ګریبان دي. له دې سره عامې روغتیا وزارت له دې ناروغۍ سره د مبارزې لپاره د رواني اونۍ دوشنبې په ورځ په ټول هېواد کې د ګزارن واکسین پیل کړ، او دا واکسین له 4 ورځو وروسته تېره ورځ پای ته ورسېد. د ګزارن ناروغۍ د مرکز چارواکي وایي دا بهیر لومړی د هېواد په 15 ولایتونو کې ترسره شو او په دې ولایتونو کې ماشومانو دا واکسین ترلاسه کړی. موږ ټارګټ چې دی 9.9 میلیونه ماشومان دي چې ټولو ته واکسین ورکول کېږي. 8.9 میلیونه ماشومانو ته چې دی عمرونه یې د 6 میاشتو نه تر 5 کالو پورې وي، هغې ته د وټامینی کپسول هم ورسره ورکول کېږي. نو کوم مقدار چې کوم هغه کې موږ د هر ولایت خپل مقدار لرو، هغه ټارګټ معلوم دی. لکه مثال په ډول موږ په هغه کې په کابل کې 1,03,05,812 ماشومان ټارګټ دي چې دا باید واکسین شي. د چارواکو په وینا دا بهیر په پاتې 19 ولایتونو کې هم ډیر ژر پیلیږي، او په دې لړ کې به د 15 کاله کم عمره ماشومان د ګزارن واکسین او له 5 څخه تر 6 میاشتنی ماشومان به ویټامین ای ترلاسه کړي. کوم 14-15 ولایتونه چې وو په هغې کې ټول تدابیر چې وو د افغانستان د اسلامي امارت د پالیسۍ مطابق چې دا کمپاین به جومات په جومات یا ماسک ټو ماسک کېږي پوراو، او د پاتو ولایتونو کې تدابیر د کور په کور دپاره نیولی شوی وو. نو یې دپاره بیا دا ضرورت دی چې کوم مایکرو پلان دی، کوم ټریننګ دی، هغه د ساره بیا شروع شو چې جومات په جومات کمپاین په 15 نومبر باندې په پاتو ولایتونو کې انشاءالله سرته رسېږي. له دې سره هغه پوښتنه چې کېږي دا ده چې دا بهیر به تر کومې کچې ماشومانو ته اړین وي، او آیا په ټول هېواد کې به ټول ماشومان دې واکسین ته لاسرسی ولري؟ روان د پولیو برای ما بسیار زیاد اهمیت داره، چرا که ما نسبت به دیگر وقتا ما با محو امهای پولیو بسیار زیاد نزدیک شده. د ګزړن ناروغي یا د ماشومانو فلج کېدل د نړۍ په اکثره هېوادونو کې لمانځه وړل شوي، خو افغانستان او پاکستان تر اوسه هم له دې ناروغۍ سره لاس او ګریبان دي. د راپورونو له مخې تیر کال په هېواد کې د دې ناروغۍ 650 مثبتې پیښې ثبت شوې وې، او سږ کال تر اوسه یوازې په غزنی ولایت کې د ګزړن یوه نوې پیښه ثبت شوې ده. د بشر حقونو د ادارې په وینا افغانستان د لوږې له ناورین سره مخ دی. د ادارې تېره ورځ د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره له مرسته کوونکو هېوادونو بنسټونو او ملګرو ملتونو څخه غوښتي تر څو په بیړه د اقتصادي ناورین د رامنځته کېدو او بانکي ځوړ مخنیوی وکړي. د خبر پاڼې پر بنسټ امریکا او نور هېوادونه د افغانستان پاکله خپل دریځ ته داسې سمون باید ورکړي چې په دې هېواد کې د بشري مرستو مخنیوی ونه کړي. دا په داسې حال کې ده چې له 3 میاشتو راهیسې په هېواد کې بېوزلۍ او د لوږې کچه تر ډېره لوړه شوې، او د خوړو نړیوال سازمان هم ویلي چې اوس مهال 3 میلیونه افغانان له قحطۍ سره مخ دي. که چیرې اروپایي ټولنه پر بلاروس بندیز ولګوي، دا هېواد به اروپا ته د روسیې د غازو لیږد بند کړي، خو اروپایي ټولنې ویلي دوی له دې ډول ګواښه ویره نه لري. دا په داسې حال کې ده چې
په دې وروستیو کې د کډوال او پاکله د اروپایي ټولنې او بلاروس ترمنځ ناندرۍ ډېرې شوې او امریکا هم ویلي چې بلاروس له کډوالو د وسیلې په توګه کار اخلي. د بلاروس او پولند ترمنځ د ګډې پولې ته په زرګونه کډوال اروپا ته د تګ لپاره شیبې شماري. یو شمېر کډوالو تېره ورځ هڅه وکړه ترڅو له دې لارې پولند ته لاړ شي، خو مخنیوی وشو. په دې لړ کې پولند بلاروس په دولتي ترهګرۍ تورن کړی او اروپا ویلي کېدای شي له دې عمله پر بلاروس ډېر نور بندیزونه هم ولګول شي. خو د بلاروس ولسمشر ویلي که چیرې اروپایي ټولنه پر دوی نوي بندیزونه ولګوي، دوی به هم اروپا ته د روسیې له لورې د غازو لیږد بند کړي. د ویلي په داس حال کې چې د اروپا د سون توکي زموږ له هېواده تېرېږي، خو بیا هم دوی موږ ګواښي. که چیرې موږ د اوبلنو غازو د لیږد مخنیوي پرېکړه وکړو، هغه مهال به څه وشي؟ زه د پولند، د لیتوانیا او یو شمېر نورو هېوادونو ناپوهه مشرانو ته سپارښتنه کوم چې له څه ویلو وړاندې یو ځلې فکر وکړي. د بلاروس له دې خبرداري وروسته اروپایي ټولنې ویلي دوی د بلاروس له ګواښه اندېښنه نه لري. د ملګرو ملتونو امنیه شورا کې د اروپایي او لویدیځو هېوادونو ډیپلوماتانو هم ویلي بلاروس د سیمې ټیکاو ته ګواښ دی او د دې هېواد ګواښونو ته به پاملرنه ونه کړي. دوی ویلي موږ د هغه انسانانو له لورې د ناوړې ګټې اخیستنې غندنه کوو کوم چې د کډوالو ژوند یې له ګواښ سره مخ کړی او له دوی څخه سیاسي ګټه پورته کوي. بلاروس دا ګام د ګاونډیو هېوادونو د بې ثباته کولو، د اروپایي ټولنې په پولو کې د ستونزو رامنځته کولو او د بشر حقونو سرغړونې څخه د عامه افکارو د لرې ساتلو په موخه پورته کړی دی. پر بلاروس د بندیزونو په تړاو امریکا هم له اروپایي ټولنې سره یوه خوله شوې ده. تېره ورځ د دې هېواد بهرنیو چارو وزیر ویلي وو تر څو چې بلاروس نړیوالې ژمنې نه وي پلې کړې، پر دوی به بندیزونه دوام ولري. د آلمان بهرنیو چارو وزارت هم پر دې هېواد د نویو بندیزونو د لګولو غوښتنه کړې ده. ټاکل شوی په راتلونکې اونۍ کې پر بلاروس نوي بندیزونه ولګول شي. د ویلي اوس هغه وخت رارسېدلی چې د اروپایي ټولنې له لورې د نویو بندیزونو په لګېدو سره منسک د کډوالۍ له ستونزو سره چې د اروپا په پوله کې رامنځته کړي مخ شي. دا په داسې حال کې ده چې اوس مهال د کډوالو په تړاو د اروپایي ټولنې او بلاروس ترمنځ ناندرویو ته زور ورکړل شوی دی. پولند هم اروپا ته د کډوالو د مخنیوي لپاره له بلاروس سره په خپله پوله کې 15,000 سرتیري ځای پر ځای کړي دي. د ویانا خبرو په بل پړاو کې به پر ایران د امریکا له لورې د غیر قانوني بندیزونو د لرې کولو په هکله خبرې وشي. د ایران بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال علي باقري له دې سره ویلي دوی له امریکا د بیا نوتلو په هکله تضمین غواړي، داسې تضمین چې له مخې امریکا په راتلونکي کې ونشي کولای له دې هوکړې ووځي. بل لور ته د ایران په چارو کې د امریکا استازي رابرټ مالی تیره ورځ د ایران د مسایلو په هکله عربستان، کویت، عربي متحده اماراتو او نورو سیمه ییزو هیوادونو ته خپل لس ورځنی سفر پیل کړی. ټاکل شوی نوموړی په دې لړ کې د اسرائیلو له چارواکو سره هم خبرې ولري. د امریکا او چین ولسمشران به د دوشنبه په ورځ د ویډیو کانفرنس له لارې خبرې وکړي. تر اوسه دا نه ده روښانه چې دواړه مشران به په کومو مسایلو خبرې کوي، خو یوې سرچینې ویلي له دې ناستې وړاندې د چین او امریکا ترمنځ د چاپېریال ساتنې په برخه کې هوکړه ګټوره ښودل شوې. وړاندې له دې د چین بهرنیو چارو وزارت ویلي وو تر اوسه د چین ولسمشر دوه ځلې د امریکا له ولسمشر سره ټلیفوني خبرې کړې او دواړو مشرانو په منظمه توګه د اړیکو د ساتلو پرېکړه کړې ده. د سړې هوا او ژمي پر رسېدلو سره سم په پلازمینه کابل کې د لیلامي توکو بازار تود شوی. ځینې کابل میشتې د لوږې او وزګارتیا له ډېرېدو په نیواکې سره وایي د خوراکي توکو د چمتو کولو اړتیا نه لري، څنګه وکولای شي چې د ژمي نوې جامې وپیري. له دې سره سم د بشر حقونو څار بنسټ د نړۍ له هېوادونو او نړیوالو مالي بنسټونو غوښتي تر څو په افغانستان کې له پراخ قحطۍ څخه د مخنیوي لپاره پر دې هېواد د مالي بندیزونو په برخه کې بیا کتنه وکړي. سړه هوا او ژمی د رارسېدو په حال کې دي. هغه نه غوښتل شوی میلمانه چې ورته توپیر نه لري چې د کوربه خلکو جیب ډک دی او کتش. ډیری کسان هم دا اوس د یخنۍ موسم په درشل کې د ژمي جامو د چمتو کولو لپاره لاس په کار شوي دي. په دې ورځو کې د کابل د لیلامي توکو بازار ګرم دی. کابل میشتي وایي د نویو توکو د پیرلو وړتیا نه لري او د ژمي جامو د پیرلو لپاره د لیلامي توکو بازار ته یې مخه کړې ده. چون زمستان آمدنی سه ما گفتیم یک دو سه تا جاکت بخریم که حالا از خنکی نمریم،
از گشنگی خود چیز کم مرده ایم. نیمت جان ما تمام شده است. کلگی تنها از ما نه. این خود ما ما تراستو. مجبور کلیلامی بخرم. آمدیم کلیلامی بخریم. برای طفلا اطفالا چون دیگه وضع اقتصاد خوب نیست. نمیتونیم که از نو استفاده کنیم از این لیلامی ها. مجبور است استفاده کنیم که ما وضع توانم برابر باشه. بلوری تلی لامی پلورون که هم بایی ده سخت کال بازار ده تیر کال پا پرتلا تو دی لده سره پا دی ورزو که ده پلورون که آپیرودون که درد یو دی تش جیب او ده پیسو نشتون پا دی دولو وزیاد سره که ده هیباد اقتصادی نظام و نش غرلشی او اقتصادی ناورین دبان ولری نه وزی ده خلکو جیبونه بلکه ده دوی دسترخانونه با هم تش شی اگر هر سال 100% خرید بودیم سال 20% است چون همین مردم میایه گروبار هست، مردم شور میخوره، را میره ایسوس و مال میبینن ولی او مالی که هر سال 100 فروخته میشه، این سال به 50 فروخته میشه مردم علاقمند است که بخره ولی پول نداره اگر باوری جای بداری یعنی مانه مالی، نان چاش تا نخوردیم صبح یک نان خوش بداری یا یک نان خوش کردیم بدین چای داده چی جور رو نه کار است نبار هر کس میگردن خود تل میکنون که پیسه نداره دل لامی توکو دی بازار برعکس دی جامو مارکیتونه هم پا دی وروسته به میاشتو که خوازیت نلری که چه هم دل تخه توکی پسترگو کیگی خود خلکو خالی جیبونه دی توکو دی پلور وست لمانځه وړی دی فروشات نیست کاروبار نیست مردم بیکار هستن و هیچ کس مثلا مامورین ماش پرداخت نشده و همگی بیکار هستن هیچ کس نمیه به لباس خریدن و حسنی وضعیت که چه لبختیا کم خبر نشته دیره کورنۍ د نویو جامو د پیرالو پر ځای د خپل وږي نسونو د مړولو په لټه کې دي په دې وروستیو کې د بشر حقونو څار بنسټ د نړۍ له هېوادونو او له نړیوالو مالی بنسټونو غوښتې تر څو په افغانستان کې له پراخ قطعې څخه د مخنیوي لپاره هر څومره ژر د مالی بندیزونو برخې ته بیا کتنه وکړي او بدلون د پکې راولي چون زمستان نزدیک شده و نمیشه که راه های دیگه زور استفاده کنیم بجز از اینکه ما به منظور نجات مردم افغانستان در حقیقت کمک های بشر دوستانه را چی از لحاظ دولت و چی از لحاظ کشورهای خارجی به افغانستان باید او را تشویق کنیم لدی طول و سرسم که ده خلکو جیب دکوی یا خالی ده یخنه موسم را رسی هغه موسم چه ده افغانستان خلکو تبر دیریستون زیر رمزده کلی در کل مخی ده هیواد او سمیوش میلوی و خرون و دی سبا و رزی ده هوا حالات. کابل شین نولس یو، بامیان شین یولس منفی دره، جلال آباد شین اتویشت یولس، غزنی شین پینزلس منفی یو، کندهار شین یویشت دوه. کندوز شین پینزلس شپگ، لخکرگاه شین دوویش سلور، مزار شریف نیموریز دیارلس و، نیلی شین پینزلس یو، هرات نیموریز ولس یو. اسلام آباد شین پینزویش تیولس، تهران نیموریز سوارلس شپگ، دوبای شین یو دیرش پینزویش، دهلی شین اتویش دولس، او مکه شین پینزه دیرش پینزه ویشت. پا پای که دید چو مهم و خبرونو سر تکی او زل بیا. ده ننگرهار پریو جومات که دی جمعه دی لمانځه پر مهال چاودنه پا دی پیخه که دری کسان شهیدان او پینزه لس نور ټپیان شوی. په اسلام آباد کې د ترویکا پلاس ناستې په اعلامیه کې ټینګار په دې اعلامیه کې د ټولګډونه حکومت د نورو پر وړاندې د افغان خاورې پر مخنیوي او د اقتصادي ناورین د مخنیوي ټینګار شوی او د کډوالۍ په تړاو د بلاروس او اروپایي ټولنې ترمنځ ناندرۍ بلاروس ویلي که چیرې اروپایي ټولنه پر دوی بندیزونه ولګوي له روسیې دې ټولنې ته د غازو لیږد به بند کړي په داس حال کې چې د اروپا د سونتوکي زمونږ له هېواده تیریږي خو بیا هم دوی مونږ ګواښي که چیرې مونږ د اوبلنو غازو د لیږد مخنیوي پرېکړه وکړو هغه مهال به څه وشي درنو لیدونکو او اوریدونکو دا و تر دې مهاله څو مهم کورني او بهرني خبرونه له ملتیا څخه مننه پاتې شپه مو نیکمرغه